د څاردرنو لیدونکو سلام د نن ورځې باست خراغلی په پا پاکستان کې روان سیاسي امنیتی او اقتصادي حالات په دې وروستیو کې پاکستان له ګڼو ننګونو سره مخامخ دی چې امنیتي سیاسي او ټولنیزې ستونزې دي د دې ترڅنګ په خیبر پختونخوا کې د قومي عدالت تر نامه لاندې ستره تاریخي جرګه روانه ده په دې جرګه کې ویل کېږي چې د پختونخوا میشت وګړي له دغه هیواد له حکومت څخه د خپلو حقونو باندې ټینګار کوي او غواړي په تیرو اووه اویا کلونو کې له دوی سره د روانو ظلمونو په اړه باندې خپل معلومات راټول کړي او له نړۍ سره یې شریک کړي د څار په نننی بحث کې پر دې غږیږو چې په پاکستان کې روان حالات پر سیمه افغانستان باندې څه اغېز کولی شي او ولې پاکستان ورځ په ورځ داسې یو مبهم حالات ته روان ده چې امنیتي اقتصادي او ټولنیز حالات یې له ستونزو سره مخامخ دی د څار په نننی بحث کې له خپلو درنو میلمنو سره هر یو د سیاسي او حقوقي چارو شنونکی عبدالشکور دادرس او همدارنګه له هالنډ او جرمني نه راسره د سکایپ له لارې وصل دي محمد حکیم روان او توریالي ځاځي سره بحث کوو خپلو درنو میلمنو ته خراغلاس وایم په پیل کې دادرس صاحب غواړم له تاسو نه وپوښتمه چې په ټوله کې پاکستان کې روان سیاسي امنیتي او ټولنیزې ستونزې اساسي نقطه هغه اساسي جرلی څه دي او ولې پاکستان نسبت په تیر یو لسیزه کې دا مهال په ډیر ستونزمن او ننګونکي حالت کې دی بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته هر هغه څوک چې زما خبرې اوري ټولو ته سلام تقدیموم وعلیکم السلام خو میلمانه لکه چې تر اوسه تشریف نه دی راوړی او نه دی راغلی مهمه خبره خو دا ده چې ډېره مهمه او د پام وړ خبره د یو ټولنې ولسونه دي که د یو هیواد حاکمیت صرف پر خپل ملي نظامي قوتو پر خپل استخباراتو یعنی د حاکمیت پر پرزو تکیه وکړي ښه زه په دې عقیده یم چې ولې نه نظامي سازمان استخباراتي سازمان ډېر اهمیت لري په یو ټولنه کې او پاکستان په رښتیا هم قوي نظامي سازمان درلود قوي استخباراتي سازمان درلود ولې دوه مشکله پاکستان درلود یو مشکل یې دا و چې د دوی تکیه دایم پر پردوی وه بل مشکل یې دا و چې خپل دوی داسې فکر کوه چې موږ قوي اردو لرو قوي استخبارات لرو هم د خپل ملت غوښتنو ته او هم یې ګاونډیانو ته نه تنها په سمه سترګه نه کتل دایم په دې فکر کې و چې ګاونډیان باید په ستونزو اخته وسي ګاونډیان باید مشکلات ولري د دوی د مملکت په اساساتو کې لاس وهي یعنی په وحدت کې لاس وهي په اقتصاد کې لاس وهي په همدې ډول په دې غرو یعنی په دې باندې باوري و چې زما سره بارانیان سته اردو مې قوي دی استخبارات مې علمي دی بله یعنی دا درس ستاسو هدف دا ده چې پاکستان د خپلو غلطو سیاستونو په اساس نن دې نقطې ته رسېدلی بلکل بلکل غلط هم غلط سیاستونه چې همې ولس د ځانه لیرې کوي هم یې د جهان سره پر هغو تکیه درلود او هم یې خپل ګاونډیانو سره د ټولو سره بده رویه وکړه او موږ په وارو وارو تاسې خو ځوان یاست یقینا تاریخ پر تاریخ باندې باور لرو او لوستلی مو دی چې پاکستان په وارو وارو زموږ اولسونه دې ته اړیست پاکستان اړیستلی دي چې دلته ورسي او دوی د بهرنیانو نقشې تطبیق کړي بالاخره د مهاجرت تر عنوان لاندې زموږ خلک وځوروي په همدې ډول په افغانستان کې مو اقتصادي او تجارتي پروګرامونه سره خراب کړي بیا هغه څوک چې غواړي قدرت ته ورسېږي کله چې دلته راسته وله د دوی ترمنځ هغه اختلافات خلق کې چې بالاخره په مملکت کې ټول زموږ ذخایر او هستي او اساسات نابود سي حتی د سرک نه نیولې تر ټولو شانو دغه نن دا نن هم ما واورېدله د رسانو څخه چې انار په کندهار کې ټول راټول شوي دي خو پاکستان دومره مالیه پر وضعه کړې ده چې حتی که ولاړ شي نو دوی بیرته باقي کیږي او خپل سر هم نه پوره کوي وګورئ دا هغه حالت دی چې اوس دوی دې ته رارسېدلی دي چې د مخه تاسې مهرباني وکړه ده په خیبر پښتونخوا کې نن نه تنها په زرو بلکې په لس زره
په لسګونو زرو خلک راټول شوي دي، حتی د نماینده پیس دا ټول نه دي، د نماینده پیس راټول شوي، یعنی د میلیونو میلیونو خلکو نمایندګي کوي د لویې جرګې تر عنوان لاندې، چې د افغانانو یو تاریخي ارزښت دی. افغانان ډیر باور پر لري او افغانان په دې عقیدې دي. زه هم په دې عقیدې وم او یم چې لویه جرګه د ډیرو غټو پیښو د څه شی ده، د حل لار ده، یعنی نظامونه جوړوي، د حتی د جنگ موضوع او د سولې موضوع، د اساسي قانون د تصویب موضوع، په همدغه ډول سره چې په مملکت کې لوی لوی پیښې راځي، لوی لوی خبرې راځي، هغه لویه جرګه د هغو د حل دپاره یوازینۍ لار ده. نن اورم چې په پاکستان په تاریخ کې او هغه هم د پښتنو د برکته نن څه شی کېږي. د لویه جرګه نن دوهمه ورځ ده چې هغه دایره ده، حتی درېیمه ورځ چې باید خلاص شي، خو اوله ورځ یې چندان ونه توانېدل چې جرګه دایره کې. لحاظه لویه جرګه هلته دایره ده او د دې لویې جرګې نهایت نتایج به ووینو چې د هغه څه دي. ولې زه په دې عقیده یم چې څه په بلوچستان کښې، څه په خپله خیبر پښتونخوا کې او په نورو صوبو کښې د پاکستان وضعیت په اقتصادي لحاظ، په نظامي لحاظ، په سیاسي لحاظ کاملا پر خرابېدو دي. او دا ماتل دی چې خود کردره دردو دوای نیست. ډېره مننه کو دا، داسې بېرته تاسې ته راګرځم. روان صاحب، که زما غږ اورئ، ستاسې فکر کوم چې ځاځی صاحب په لاین کې ده، لا تر اوسه پورې روان صاحب سره نه وي وصل شوي. ځاځی صاحب، په خیبر پښتونخوا کې د قومي عدالت ستره جرګه روانه ده، همدا ډول په پاکستان کې نور سیاسي او ټولنیزې ستونزو ته په کتو سره، څه فکر کوئ چې پاکستان ولې لا په دې وروستیو کې له خپل حتی څومره ویرې لیدل کېږي چې د کورنیو جګړو خواته لاړ شي، له بلوڅ بېلتون غوښتونکو سره یوې خواته ستونزې، له پښتنو سره بلې خواته ستونزې، له سندیانو سره بلې خواته ستونزې، دا پاکستان په کوم برخلیک اخته کولی شي؟ سلامونه نیکی هیلی تاسې ته، ستاسې قدرمن میلمه ښاغلي دادرس صاحب ته او روان صاحب ته، ستاسې خوږو همکارانو ته او خپل ځورېدلي ولس ته وړاندې کوم. مخکې له دې نه چې ستاسې پوښتنې ته ځواب درکړم، احترام، قدر، عزت د هر هیوادوالو ته ملي وحدت تنظیموي. د یو بل په غېږ کې نیول ستر انساني ثروت ده او په هیواد کې ملي یووالی تضمینوي. تاسې وګورئ، د پاکستان کې چې د څه لوبې روانې دي، د اوس دا پخپله د خپل د پاکستان د نظامیانو له لاسه، د ISI له لاسه روانې دي. دا زه اوس ویاړم په دې باندې چې پس له څو لسیزو ستر ملت پښتون دا لویه جرګه د پښتنو په تاریخ کې رامنځته کړله او نړیوال کچه باندې چې دا اوس منظور پښتون د دوی مشرتوب کوي، په نړیواله کچه منظور پښتون نړیوال لو وپېژندل. د ملګرو ملتو د بشر حقوقو هم پر پاکستان حکومت باندې غږ وکړلو چې دغې جرګې ته باید اجازه ورکړل شي. په دغه جرګه کې د پښتنو مېرمنې او ښاغلي ټولو ګډون کړی ده. 15 نفر یې غوښتي وو، مګم څه د پاسه 1,500,000 نفرو په دې جرګې کې برخه اخیستې ده، چې د خوست نه هم په سلهاو نفر دې جرګې کې برخه واخیستله. تاسې ټوله خبري رسانې اورئ، زه نه غواړم چې په دغو مسایلو باندې خبرې وکړم. دا څه ناروا لوبې چې پاکستان د پښتنو پر وړاندې په دې څو لسیزو کې ترسره کړې، څه د پیاسه 80,000 نفر پښتانه په پاکستان کې ووژل شول، د ډېرو مېرمنو، ماشومان، نارینه مړي ژوندي ورک شول، جوماتونو کې بمونه واچول او بمباردمانونه ورباندې وکړل، کلي وران کړل. دا ټول آخر مجبوره شول چې دا پښتانه راپاڅي. او زه په دغه جرګې باندې ویاړم، د دغه ستر ملت پښتون پر وړاندې د انګریزانو د وخت نه نیولې تر نن ورځې پورې
ډېر ناروا لوبي تر سره شوي. بله زازای صاحب، غواړم پوښتنه چې ساز په نظر باندې دا جرګه څومره اوس مهمه ده پخپله د پاکستان د حکومت لپاره، ځکه چې دا د پاکستان د حکومت په وړاندې داسې یو اقدام ده چې په لومړي سر کې دوی اجازه نه ورکوله چې دا جرګه ترسره شي. فکر نه کوئ د دې جرګې په وړاندې د ځینې توطیې هم لاره پیدا کړي او بالاخره جرګه د له ننګونو سره مخامخ کړي، داسې څه به موجود وي؟ دا پخپله همدغه منظور پښتون او دغه کوزی پښتونخوا په مشرانو پورې اړه لري چې یو شمېر مشران دوی په پاکستان کې لکه محمود خان اڅکزی، محسن داوار او نور نه غواړم نومونه واخلم چې دوی نه غوښتل چې دغه یا ایمل ولی دوی نه غوښتل چې مثلا د دغې جرګې ملاتړ وکړي. اما کله چې ولیدل د پښتنو د دغه ستر ملت زور ولیدلو ولیدلو دوی هم مجبوره شول چې په دغه جرګه کې برخه واخلي. او لکه پزرامان، مولوی پزرامان چې هغه د افغانستان د تباهۍ او بربادي بنسټي ښودونکی او په د پاکستان سره د اس آی سره او د پاکستان پوځ سره لاس یو، حتی هغه هم خپل استازي دې جرګې ته ولیدل. بله خبره دا ده چې موږ باید دا موسمي سیاسون نه اوسو، همیشه باید که ځان ته ملي شخصیتونه وایو، ملي یووالی دپاره هڅې کوو، د ستر ملت پښتون دپاره هڅې کوو، باید موږ همیشه په یو حالت اوسو. ډېره مننه کوزاد صاحب. یو دقیقه اجازه راکړه، زما غږ په هغو یو شمېر سیاسي شنونکو باندې ده چې دوی لکه موسمي سیاسي شنونکي ځان برابروي. دا اوس دغه سرې خولې ما ولیدل په خبري رسنیو کې چې اوس د منظور پښتون خبرو لپاره دوی هم دغه سرې خولې په سر کړي دي. موږ یوازینی تاریخي مسؤلیت چې لرو، تاریخي رسالت چې لرو، هغه د افغانستان لپاره، د لر وبر پښتنو د یووالي دپاره لرو چې موږ باید هڅې وکړو چې دا وطن د پښتانه د نړۍ د سپږو ورګو څخه باید وژغورو. ډېره مننه کو زاده صاحب، بېرته تاسو ته راګرځم. له لنډې دمې وروسته بحث ته دوام ورکوو. باست خرغلی دا درسه بیا هم د دې تر دې قومي عدالت د جرګې ترڅنګ په پاکستان کې لدی مخکې هم سیاسي کشمکشونه د پی ټی آی موضوع هم دا ډول د سیاسي ګوندونو موضوع تر ډیره بریده ویل کیږي چې په ځینو برخو کې قدرت دی وي خاص کورنۍ یا خاص غړو په منځ کې بلاخره دې ته لاره واره کړې چې هلته کشمکشونه زیات سي. دغه کشمکشونه بلاخره کومې نتیجې ته بلاخره پاکستان وړلی سي او اصلي نتیجه څه کېدلی شي په داسې حال کې چې ټولې ډلې ټول سیاسي ګوندونه د نارضایی په حالت کې دي؟ وګورئ دا نهایتا علمي خبره ده، ځکه هر معلول پر علتو ولاړ دی. دا د فلسفي حکم هم دی چې هر معلول پر علت ولاړ دی، چې علت نه وي نو معلول منځ ته نه راځي. په دې لحاظ دغه خبرې چې تاسې مهرباني وکړله چې هلته په خپله حکومت کښې مشکلات او د حکومت و ولس ترمنځ مشکلات او بالاخره دوی پر دې مطمئن و د دوی حکومت چې څه به کوي، جهاني استعمال لکه پخوا چې د افغانستان سره چې مشکلات و، په افغانستان کې مداخلې وې، چې دوی د مداخلو هغه څه شی و، هغه فعال عنصر و په میدان کې پاکستان، یعنی د بارانیانو په لاس کې د خپل ګټو د تامین دپاره د افغانستان ولس ټوټې ټوټې کوي په هغه وخت کې. نو زه عرض لرم چې دغه ټوله انعکاسات و دوی ته راوګرځېدله، د دوی اردو، د دوی استخبارات دا ځکه په مشکلاتو اخته سوه چې ولس د دوی څخه لیرې سوه. او تاسې په دې باور وکړئ چې کله ولس لیرې سو نو استخبارات خو هم په دې ولس کې د یو چا سره اړیکې لري، نظامیان هم د یو چا سره اړیکې لري. کله چې دا قوتونه سره لیرې سوله بیا نو مشکل پیدا کیږي، او دا مشکل د خپله پاکستان د لاسه دی. په ټولو خوا کې، په هر خوا کې څه کوله، مداخلې کولې، او په دې غرو چې څوک به وي، زموږ په لاس کې به متحده ایالات به او یا نور امر قدرتونه به زموږ سره مرسته کوي، موږ به په نورو ولسو کښې په اصطلاح سره هر څه چې غواړو هغه کوو. دا د دې سبب سوله چې اوس د پاکستان کښې داسې بحران یوازې په اقتصادي برخه کې نه، حتی د دوی په نظامي نسي مهارولی، د دوی په سیاسي دا نسي مهارولی، په اقتصادي لحاظ واقعا د دوی مدیریت د پاکستان د حاکمانو تر قدرت
البته زما عقیده دا ده چې وتلی دی، نو هغه و چې اولین او یوازینی قوي قدرت چې هغه خیبر پښتونخوا، یعنی د نو ټولو پښتنو د ټولو پښتنو چې واقعا د هغه کال چې پښتانه د ډیورن په نامه کرښه، چې اصلا زه په دې عقیده یم چې نشته، او دا اغزن تار چې کش سوی دی دا د امریکا په وخت کې کش سوی بې اعتباره شی دی، هغه وخت نه را د اوسه تاسو په دې باور کړئ چې پنځه چنده شپږ چنده پښتانه ډېر شوي دي. یعنی که اوس ادعا وکړم چې تر شپېته میلیونه زیاتې او کم نه دي، دا ادعا مې پر ځای ده. په لحاظه نو نن په پاکستان کښې شپېته میلیونه انسانان چې د مخه زموږ محترم ځاځي صاحب ورته ښه پراخ اشاره وکړل او ورته یې وویل چې په رښتیا هم دغه ناخوالې د دوی دخوا راغلی وې پر دې قوم و پر دې پښتنو باندې، هغه نې په رښتیا هم د یو اصل پر اساس راوتلي دي او دې ځای ته رسېدلي دي چې یو تاریخي اصل ته لاس واچوي چې هغه لویه جرګه ده. لویه جرګه خو موږ تاسې پوهېږو چې د هېواد ټولې ناخوالې چې په ملي ساته دي، ټولې ناخوالې چې په ملي ساته دي، حتی د خود ارادیت موضوع هم پکې کې شامله ده. زه په دې عقیده یم چې د پښتانه به په دې لویې جرګې کې هغه لوی مسایل رامنځته کړي چې حتی د دوی د خود ارادیتو د سرنوشت موضوع هم وي. نو په دې اساس د پاکستان دپاره حالت ډېر او حتی زه په دغه حالت کې د دوی دپاره د حل لارم نه وینم. وګورئ دوی د پښتنو په مقابل کښې اوله ورځ ودرېدله، دومری جاهلانه عمل. آیا د یو سیلاب په مقابل کښې چې موږ غواړو هغه په توپک وبیرو، دوی دې په دې پوه سي چې نور دا سیلاب په توپکو په توره و په ټاک نه ګرځي. نو په دوی کې دومره کسان هم نه وه چې پر دې فکر وکړي چې دا شپېته میلیونه انسانان چې د مخه جناب ځاځي صاحب وویل چې حتی تر یو میلیونو څو کسانو زیات د نماینده په حیث راغلي دي، دا خو نماینده ګان دي، دا خو ټوله پښتانه دي، ته څنګه د دوی په مقابل کې څه کوې ماشه کشوې؟ دا نهایت جهالت دی. ماشه د ولس په مقابل کې نور هم بحران ډېروي، د ولس په مقابل کې نور هم ولس جدي کوي، نور هم ولس څه کوي واحدوي. دوی غواړي چې د توپک په ماشه په کشېدو ولس وبېروي. دوی خو نو معلومېږي چې د دوی په راس کې داسې کسان دي چې دوی حتی په سیاست څخه هم ګوښه شوي دي. نو زه په دې عقیده یم چې پاکستان نور د جوړېدو پر خوا ډېر نهایت مشکل دی، مګر دا چې کوم ابر قدرت لاس ور واچوي او هغه هم ډېر ضرر د ځان دپاره ومني، ځکه وې مني چې د پاکستان خلګه تنه مې ادب پښتانه نه دي، د پاکستان ټوله خلګه اوس به دې ته نتیجې رسېدلی دي چې دغه حاکمیت دغه بحران نسي کولای چې مدیریت کړي. موږ د همسایه سره په شر اچوي، متوجه نه، موږ په خپل میندو کې په شر اچوي. تاسو وګورئ په پښتنو کې تعلیم هغه اولین حق دی د انسانانو، اولین حق دا ته نه ورته ورکوي، هغه مرګ و دا نور شیان خو لا پرېږده. لحاظه زه په دې عقیده یم چې پاکستان بهترینه کار یې ورته دا دی چې د پښتنو د لویې جرګې تصامیم په ډېر مسالمت آمیزه ډول سره ومني او هغه فیصلې چې وسوې دوی غاړه ورته کښېږدي او هغه تطبیق کړي. مننه کوو دادرا صاحب. روان صاحب، ستاسې په نظر باندې د لویې جرګې رامنځته کېدل او بالاخره چې دا مبارزه له ډېر مخکې نه شروع وه په وروستیو څو کلونو کې زور واخیسته، آیا دا په پښتونخوا کې د پاکستان لپاره یا په ټول پاکستان په جغرافیه کې چې پښتونخوا نه پیلېږي د یو لوی تغییر پیلامه بولی، یا چې ممکن له دې سره د په راتلونکي کې ډېر نور ستر تغییرات هم لوي؟ ډېر محترم عمرخیل صاحب، تاسو ستاسو قدرمنو مېلمنو او محترم لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او ستاسو د پوښتنې په اړه باید عرض وکم چې دا غورځنګ چې نن پیل شوی دی دا د یوې ورځې محصول نه دی او د دوه درو کالو محصول نه دی، بلکې دا د دوامدارو او زیاتو کالونو د استبداد او د تیری د قانون ماتونې د بشر د حقوقو د پایمال
د خلکو د وژنې او وینو تویونو دوامدارو وینو تویونو ترور او د خلکو د تم کولو نتیجه ده. او هر لوخه او هر ظرف چې تاسو واخلی او هغې د اوبو نه ډکوی بالاخره یو حد لري چې هغې نه وروسته هغه نور ظرفیت نه لري. په پاکستان کې قومونه خاصتا هغه قومونه لکه بلوڅ او پښتانه نور د زغملو ظرفیت نه لري او بس دا دی چې دا قومونه غواړي چې خپل سرنوشت په خپلو لاسو وټاکي او د خپل برخلیک او خپل سرنوشت خوندان شي. بلې روان څومره د حالت تغییر کړی ده ستاسو په نظر باندې؟ پخوا د دومره خلکو راټولېدل دوی ته د پیغام رسول او دوی تر یوه چتر لاندې راوستل څه لامل سو چې بالاخره څه باندې یو میلیون وګړي په یوه ډګر راټولېږي او د خپل راتلونکي په اړه باندې فیصله کوي؟ زه به تاسو ته ووایم چې دلیل یې زه درته وایم هغه دا دی چې ګوره خوشحال خټک به ویل چې که توفیق د اتفاق پښتون پیدا کا زوړ خوشحال به په دې کار شي بیرته ځوان. هغه خوشحال چې د مغولي استبداد په ضد باندې جنګېدو هغه یو خان و، هغه یو سردار و، هغه یو په اصطلاح سالار و، او د خان په ژبه د سالار په ژبه د یو جنګي قومندان په ژبه باندې د خلکو سره غږېدو. لیکن منظور پښتون نه خان دی، نه زورور دی، نه د حاکمه طبقاتو سره اړیکې لري او یو غریب سړی دی د یوې ډېرې غریبې کورنۍ څخه، د یو غریب خټین کلي څخه راوتلی دی، د خلکو په ژبه باندې خبرې کوي او د خلکو د مینې نه راوتلی دی. دا هغه رهبر نه دی چې له خلکو سجدې غواړي، د احترام او درناوي سجدې غواړي، د خلکو نه چکچکې غواړي، د خلکو نه غواړي چې لاسونه یې ښکل کړي. برعکس، دی خلکو ته درناوی کوي. ده پرون خلکو ته وویل چې ای خلکو، زه ستاسو د پښو خاورې یم. دغسې یو ملنګ، دغسې یو فقیر، دغسې یو زړور او دغسې یو دغه محبوب القلوب مشر پښتنو د ابدالي د احمدشاه ابدالي نه وروسته هیڅکله نه درلود. دا اولین مشر دی چې د خلکو په ژبه باندې پوهیږي او د خلکو دردونه ټول ورته معلوم دي. ده وکولای شول چې د څلورو پنځو کالو په جریان کې، هغوی چې د کالونو په جریان کې هیڅ ونه کولای شول، ده د څلورو پنځو کالونو په جریان کې وکولای شول چې ټول پښتون قوم بیدار کی او په د نننۍ یوازې په داخل د پاکستان کې، د نننه په پښتنو کې، بلکې په افغانستان کې، په افغان زلمیو کې، او د افغانستان د پاکستان او افغانستان د سرحداتو نه د باندې په خارجي نړۍ کې تر دغه سرحده پورې نفوذ او محبوبیت لري دا مشر چې هر چیرته د ده په نوم باندې بیرغونه او د ده تر رهبرۍ لاندې بیرغونه راپورته کیږي په مختلفو اروپایي هیوادونو کې، امریکایي هیوادونو کې، آسیایي هیوادونو کې د ده په حمایت باندې بیرغونه راپورته کیږي. دا یو عجیب غریب، یو متحیر العقول مشر دی. ټول خلک حیران کړي دي په خپله تواضع سره، په خپله ملنګۍ سره، لیکن ځانې په دغه ملنګۍ د خلکو د زړونو پادشاه کړی دی. پادشاهي کوي، هغه د خلکو د دردونو نه خبرې کوي. مننه کوروان صاحب، بیرته تاسو ته راګرځم. له لنډې دمې وروسته بحث ته دوام ورکوو. باسته خراغلی روان صاحب، همدا ډول ځاځی صاحب غواړم له تاسو نه وپوښتم چې په پاکستان کې ډیری سیاسي ګوندونه دي چې هغلته وجود لري او حتی په پښتونخوا کې ځینې ګوندونه دي چې تر ډېره بریده په لومړي سر کې نه غوښتل چې په دې جرګه کې ګډون وکړي، خو بالاخره اوس په دې جرګه کې د جرګې یوه برخه ده. څومره ګټه کوي د دغه ډول ګوندونو ګډون په دې جرګه کې، او څومره کېدای شي چې هغوی بیا د خپل سیاست له لحاظه جرګه متاثره کړي؟ ممکن هغوی د جرګې د عامو خلکو په ژبه باندې هغسې مخته لاړ نه شي لکه څنګه چې عام خلکو غوښتل؟ ګورم، مخکې هم یادونه وکړله چې هغه مشران چې په
کوزی پښتونخوا کې وو د دغه منظور پښتون سره نه یو ځای کېدل، مګر کله چې دوی ولیدل چې هغه پښتو کې یو متل لرو وای د خلکو زور د خدای زور ده، چې ولیدل چې زور ده دوی هم ورغلل د پزرامان په شمول مولوی پزرامان چې هغه د افغانستان د ولس هیواد په هکله د پاکستان ملاتړ کړی او ډېر بشري جنایتونه په افغانستان کې ترسره کړي دي، هغه استازو هم برخه پکې واخیستله. زما وړاندیز ښاغلي منظور پښتون ته دا ده چې همدغسې چې دا دومره په میلیونو انسانان ستا تر شا ولاړ دي، په نړیواله کچه ته د یو ستر سیاسي شخصیت په نامه وپېژندل شوې، ملګرو ملتو بشري حقوقو ستا دفاع وکړل او تا ته د پاکستان حکومت نه وغوښتل چې تا ته اجازه درکړي. اوس باید احتیاط وکړي چې آی ایس آی یا بعضې استخباراتي کړي استخباراتي افراد ډلې ټپلې همداسې دي چې موبیت پیدا کړی دی ستا په منځ کې ځای پیدا نه کړي چې سبا د خدای نه خواسته د لویو ستونزو سره مخامخ کړي. او زما له نظره دغه جرګه د پښتنو یو ملي قیام و چې په دې سیمه کې رامنځته شلو نو او دې جرګې ته باید زما له نظره باید طالبانو هم اجازه ورکړي وای د وزیرستانه تر کونړه پورې همدغه پولی دغه کرغړنې کرښې هغې خواته دې خواته چې دا قومونه پراته دي چې په دغو جرګو کې برخه اخیستې وای او رسمن امارت اسلامي باید د تلویزیونی یا د خبري رسنۍ له لارې نه بلکې خو تر ډېره بریده د ازغن تار یا د ډیورنډ په کرښه باندې د هغو معاوني هم یادونه شوې ده چې هغلته عامو خلکو هم که ډېری ویلي په خپلو ټولنیزو شبکو کې چې دوی هم غوښتل چې هلته ګډون وکړي، خو په کرښه کې شته ستونزې د پاکستان له لورې ځینې امنیتي ستونزې د دې لامل شوې دي. ځاځی صاحب، ستاسو په نظر باندې پاکستان له دې جرګې نه اوس کومې اندېښنې لري؟ بالاخره د جرګې له نتیجو نه د دوی اندېښنه څه کېدای شي؟ زما له نظره پاکستان ته چې هر ستونزه رامنځته کېږي زه ورباندې خوشحاله کېږم. همدغه پنجاب موږ هېواد زموږ ولس د همدغو بدبختۍ سره مخامخ کړی ده چې په میلیونو انسانان مو وژل، په زرهاو سلهاو زره پښتانه د همدغه پنجاب په وسیله باندې د امریکایانو غربي نړۍ هېوادو په بمباردمان باندې په افغانستان کې ووژل شول، په پښتنو سیمه کې دوی بمبارونه وکړل. یعنې تاسې دې ته وګورئ چې د بمونو مور استعمال کړه، دا خبرې همیشه په خبري رسانۍ کې رایادېږي. زما غږ په دې ټول ستر ملت پر افغانستان باندې او دا ستر ملت پښتون باندې چې تقریبا چې تاسې وسنجوئ تر اوسه یې سمه احصایه چا معلومه نه ده، مګر ملګرو ملتونو په خپله وویل چې په ټولې نړۍ کې 120 میلیونه پښتانه ژوند کوي. اوس څنګه کېدی شي چې یو پنجاب د دغه ستر ملت پر وړاندې دغه ناروا لوبې ترسره کړي؟ اوس باید څه پښتانه چې په نړۍ کې شتون لري او ټول افغانان د شمال نه تر جنوب نه د شرق نه تر غربه پورې چې وکولی شو د دغه پاکستاني پنجابي سپږو برګو څخه ځان وژغورو، دوی باید یو لاسه شي ملي یووالی ملي وحدت په افغانستان کې او په دې لر بر پښتانو یووالی دپاره وکړي. دا کرغیړنه کرښه چا ته د منلو وړ نه ده. دوی کولی شول چې دغه کرغیړنې کرښې د اغزن تار ایسته کړي او دغه غونډه کې برخه واخلي. تاسې په خپله د محسن داوړ خبرې واورېدل چې هغه وویل چې د افغان، یعنی موږ ته د تعصب او د شرم ځای ده چې که د کوزې پښتونخوا دي که پنجابیان دي یا نړیواله دي، نن ورځ د افغانستان حکومت باندې تورونه نیوکې تومتونه لګوي چې هغه وویل چې د افغانستان د حکومت واک د پنجاب په لاس کې ده، هر پریکړه چې پنجاب وکړي هغه په افغانستان کې عملي کېږي. یعنی دا خو اوله لازمه نه وه دې محسن داوړ ته چې دا خبره یې کړې وه د دې دپاره چې محسن داوړ تاسې پېژنئ چې همدغه د شمالي ډلوالو همدغه په تاجکستان کې مسکو کې او په ویانا کې په دې غونډو کې برخه واخیستله او هلته یې هم بعضې خبرې وکړې. نو د دې دپاره اوس زما حق په دې ستر قوم په ستر ملت پښتون باندې دا ده چې لاس سره یو کې او دا پنجاب او دا پنجابي کړنې چې په دې افغانستان کې دا ناروا لوبې ترسره کړي باید دا له منځه یوسي. د دې لپاره چې اوس محسن منظور پښتون ته لازمه ده چې ډېر باید احتیاط وکړي چې همداسې موقعیت پیدا کړی دی چې ونه شي د استخباراتي کړې دي ډېره مننه کوم هغه کې برخه واخلي
او دته د یو برنامه رامنځته کړي. مننه کوم وادان. روان صاحب، ستاسو په نظر باندې اوس د جرګې لپاره کومې پریکړې مهمې دي بلاخره چې په کومو مسایلو باندې دوی تمرکز وکړي، داسې پریکړې چې لږ تر لږه عملي جنبه ولري؟ ډېر محترم عمرخیل صاحب، خبره دا ده چې دې جرګې وکولای شول ګوره پښتانه ټوله د پښتنو سیمه په وینو کې ډوبه شوې ده، د آی اس آی د جنایتکارانو په واسطه او د ملیتاریستي رژیم لخوا ډېر زیات ظلمونه شوي دي، لاکن هر چا په خپل ځای کې خپل دردونه پیژندل. دوی خبر نه وو، دا قومونه خبر نه وو چې په ټوله پښتونخوا کې څه تیریږي. دې جرګې وکولای شول چې ټول پښتون قوم سره متحد کی او د غمیزې هغه عمومي مجموعي تصویر وړاندې کی خلکو ته چې په تاسو باندې څه ډول ناورین تحمل شوی دی، او دا یې خلکو ته وښوده چې تاسو یو قوم نه، په یوه برخه کې نه، په بله برخه کې نه، په شمال او جنوب کې نه، بلکې په ټول پښتون قوم باندې دا غمیزه روانه ده، او تاسو د دې نه نه یې خبر چې ستا په ورور څه تیریږي، ستا په عزیز باندې څه تیریږي. دې ته ټولو ته یو عمومي تصویر وړاندې کړو. بناً دا جرګه د ټولو څخه باخبره جرګه ده، او منظور پښتون وکولای شول چې دا ټول قومونه د دغې غمیزې په وړاندې سره متحد کی او یوی کی، او دا کار وشو. اوس چې دا جرګه څه تصمیم نیسي دا په دغه جرګه پورې اړه لري، لیکن تر ټولو مهمه خبره دا ده چې پښتون قوم وښوده چې دا چې د دې قوم اراده هیڅوک نشي ماتولی، نه آی اس آی، نه اردو د پاکستان، نه د پاکستان ایجنټان او د هغې مزدوران، او نه د هغې خارجي ملاتړي نشي کولای چې د پښتون قوم اراده ماته کی. دغه جرګه په خپله اراده رامنځته شوه، ګرچې پاکستانیانو کوشش وکړ، اسټبلیشمنت ورته وایي که څه ورته وایي، امنیتي ادارو، نظامی امنیتي ادارو کوشش وکړ چې د دې جرګې مخه ونیسي په مختلفو اشکالو. تر نن ورځې پورې هم مزاحمت روان دی، خلک نه راپرېږدي چې جرګې ته راشي، لیکن په لسګونو زورونو خلک اوس په هماغه د جرګې په ځای کې حاضر دي او د خپل سرنوشت لپاره تصمیم نیسي. دا چې ته څه تصمیم نیسي دا به جرګه وښيي، لیکن د جرګې یوازې دا یریدل د دې لپاره کافي دي چې پښتون خپل سرنوشت په خپله ټاکلی شي، صرف نظر لیدې نه چې آی اس آی او نظامیګران، پاکستانی نظامیګران او د هغې خارجي ملاتړي دې ته اجازه ورکوي او که نه یې ورکوي. افغانان پښتانه له خپله ځانه اراده لري، او دا اراده هیڅوک نشي ماتولی، او د هغوی زور د خدای زور دی، د خدای زور هیڅوک نه لري. بناً دا خبره ثابته کړه، پښتنو ته یې دا ثابته کړه، په خپل زور باندې پښتانه خبر کړل او په خپل قوت باندې خبر کړل، د هغوی د اتحاد او یووالي په زور باندې خبر کړل چې ستاسو په اتحاد او یووالي کې کوم برکتونه شته. نو بناً هر ډول فیصله چې دا جرګه وکړي او ډېرې فیصلې وکړي که لږې فیصلې وکړي، دا جرګې خپله د دې جرګې جوړېدل یو عظیم او ستر تاریخي موافقت دی د پښتون قوم لپاره، او د ظالم په وړاندې د مظلومانو د دفاع غږ، په دې معنا چې دا غږ هیڅوک نشي خاموشولی، او بالاخره به دا غږ په یو طوفان باندې بدلېږي، لکه نن چې په طوفان باندې بدل شوی دی، او د پاکستان نظامیګرانو لاره ورکه کړې ده چې په کومه خوا وتښتي او چیرې پټ شي او څه چاره وکړي. د هغې نه لاره ورکه ده. یو وار یې په پښتون ژغورنې په غورځنګ باندې ممانعت ولګوه، بندیز ولګوه چې دا منع دی، اوس بیا بېرته امر وکړه په یوه ورځ کې، په دوه ورځو کې، چې نه نه منع نه دی، دا کولی شي چې خپلو فعالیتونو ته ادامه ورکړي. دا د پاکستان د حکومت ورختایي ښیي، دا د پاکستان د استبلیشمنت د غیر عاقلانه او نابخردانه او غیر اندیشمندانه دغه ښیي، فیصلې ښیي چې دوی په خپل ځان باندې خپله حاکم نه دي، په اوضاعو باندې حاکم نه دي، او چې کله وي
دا په پردی خا په پردی او خاورو جوړ شوی د پکې انګریزي استعمار د شیطنت په واسطه جوړ شوی او هواد د ډرنګیدو په حال کې دی او د لمنځتلو په حال کې دی او به ګورو چې آینده څه خي هغه ته باید انتظار وباسو. بیرته راګرځم تاسو ته لنډې دمې وروسته بحث ته دوام ورکوو. باسته خراغلی دا درس اب داس یو ستر تاریخي جرګي جوړېدل په دغه سی یو مقتی زمان کې په دې حساس حالاتو کې څومره په سیمه باندې غیز درلودای شي په نور ملتونو باندې څومره غیز درلودای شي په بلوز بلتون غختون کوته کوم انګیزه ورکوي شي او په ټوله کې د محروم ولسونو چې د وخت حکومتونو لخوا مثال تر غیز لاندې دی بل اخر څنګه انګیزه ورکوي شي د دې جنبش چې په نتیجه کې لوی جرګه دایره سواله اهمیت په دې کې دی چې وګورو هغه اهداف چې ډیر مهم دي او د پښتنو په ژوند پورې اړه لري آیا هغه اهداف کیدای سي چې د هغه اهدافو دپاره دا لویه جرګه تصویب وکړي. ډیر مهمه خبره دا ده چې د دې جنبش وحدت او یووالی وساتل سي او خپل بل څه شي ته هغه اهداف چې دوی لري یا برخلیک او هغو ته ورسیږي، ځکه بهترینه لحظه انتخاب کړې ده او په سیاست کې په مبارزې کې د لحظې انتخابول ساده کار نه دی. خو زما غوښتنه دا ده چې دوی د کامیابی راز په وحدت د اهدافو په سم تعیین لازه یې خو ډېر ښه لازه، اما یو شیان بدم چې تقاضا لرم هغه دا لرم چې د دغه جنبش څخه چې واقعا د خپل برخلیک دپاره راپورته سوی لازمه دا ده چې امسایگان او جهانیان څه وکړي، ملاتړ وکړي، ځکه ملاتړ وکړي چې دغسې جنبشونه چې راغلي وه او بیا راځي د دوی ملاتړ ځکه وسي چې دوی ته جرأت هم ورکړي. نو عرض مې دا دی چې په دې برخه کې چې باید دغه کومو مخو ته رسېدای سي، زه معتقد یم چې دا سیلاب دی. ولې مهمه دا ده چې وحدت و انسجام یې وساتل سي، دا ولسي حرکت دی واقعا پرمخ تلای سي، خو په دې خاطر چې اهداف په دې کې هیڅ شک نشته، شک نشته چې دلته به لاسونه ووال سي، لاسونه به اوږده سي، خو د دوی دپاره قوي هوښیاري په کار ده. قوي هوښیاري په دې د تاریخ تجربې ښوولي دي چې اکثرا په دغسې وختو کښې استخباراتي لاسونه هم وال کېږي، خو د دوی وحدت، د دوی پرمختګ، د دوی یووالی، اهدافو ته رسېدل، بیا د اهدافو ساتل، دا ټول هغه وسایل دي چې هدف تضمینوي. ستاسو په نظر باندې ډېری خلک په دې باور دي چې باید په داسې مسایلو کې د سوله ییزې مظاهرې په ځای باندې یا د سوله ییزو تحریکونو په ځای باندې خشونت ته ځینې خلک ترجیح ورکوي، یا وایي وسلواله جګړه یا نور مسایل. څومره دوی له دې سوله ییزې لارې نه بریالي دي تر دې مهاله پورې چې بالاخره د داسې یو سترې جرګې شاهدان یو نن؟ قطعا نه. لویه جرګه په هغه وخت کښې د مصالحانه حملې امر ورکوي او یا تصمیم نیسي چې نور ټولې لارې پر بندې سي. اوس خو داسې معلومیږي چې دوی د قانون په مادودې کې، د کوم قانون په مادودې کې؟ د هغه عمومي قانون په مادودې کې چې جنبشونه کامیابي ته رسوي. دوی تر اوسه پورې دا د پاکستان حاکمان وه چې خشونت یې خلق کړی دی، او د دوی د خوا خشونت نه دی خلق سوی، مسالمت آمیزه ولسی د ښه اهدافو پر خوا روانه، د یو وحدت تر سیوري لاندې. خو خبره دا ده چې خشونت او یا په اصطلاح سره لاس په وسلې ورکول، دا به هغه حالت وي چې نورې ټولې لارې بندې سي، نو د خپل حقوقو د نیولو دپاره هغه لاره بیا کومه لار ده؟ مشروع لار ده. مننه کور ودان د درس صاحب له تاسې نه. ځاځی صاحب، ستاسو په نظر باندې اوس د دې جرګې پرېکړې خپله تعقیب غواړي، دا تعقیب باید په څه ډول وشي او څنګه لازمه ده چې بالاخره هغه پرېکړې چې سوي دي او بالاخره موافقې ته پرې ټول رسېدلي دي بالاخره هغه تعقیب شي او نتیجه ترلاسه شي؟ د دغه جګړې پرېکړې به هغه وخت نتیجه ورکړي چې دا ستر ملت پښتون همداسې چې دا نن سره یو ځای شوی ده همداسې یو ځای پاتې شي. ژوند اسانه کېږي نه. دغه جرګه کې به ډېرې
د استخباراتي کړي لاسوهنی وکي مګر دستر ملت پښتون اوس باید زما واوري د دوستانو غږ خبرې ټوله تاسې واورېدلې دوی باید د نړۍ او د دغو پنجاب پر وړاندې د دغو نورو ګاونډیو هیوادو پر وړاندې د هغو هیوادو پر وړاندې چې د پنجاب ملاتړ یې کړی ده او زموږ هیواد کې هم تباهي او بربادي راوستې دي د کوزې پښتونخوا کې دائم راوستې دي او دغه کرېړنه کرښه یې په دې یو ستر قوم پښتون په منځ کې را جوړه کړې ده. دا دې دپاره باید دا ستر ملت پښتون قوي واوسي او له بلې خوا نه زما غږ په دې ټول ملت باندې دا ده، په دې ټول افغانانو باندې دا ده چې همیشه افغانستان استخباراتي کړۍ تباه او برباد کړی ده. تاسو ټول ته معلومه نه ده، لازمه نه ده چې زه ووایم، مګر یو مثال به زه درته راوړم. افغانستان چا تباه کړو؟ همدغه د بن غونډې چې د کرزي او د عبدالله عبدالله په وسیله باندې په افغانستان کې یوې وړې ولسوالۍ ته د دغه ستر ملت افغانستان واک ور وسپارل شو او د دغو بدبختۍ سره مخامخ کړلو. اوس هغه وخت را رسېدلی ده چې ټول افغان ملت در ټول افغانان د شمال نه تر جنوب نه د شرق نه تر غربه پرې او په کوزې پښتونخوا باندې زما غږ ده که چېرته غواړئ چې د خپل راتلونکي نسل لپاره یو ښکلی تاریخي افغانستان لکه زموږ د پلرونو نیکونو په شان چې همیشه به بر قدرتو هیوادو پر دغه هیواد باندې یرغل وکړو، ملت به سره یو شو، هماغه بر قدرتو ته به یې ماتې ورکړه لکه په دې افغانستان کې چې روسانو ته، امریکایانو ته، یا مثلا چنګیز ته، مغول ته، دا ټولو ته یې ماتې ورکړې ده. دا ټول اوس باید یو ملت شي او دا لر و بر پښتانه باید سره یو شي. موږ یو تاریخي رسالت او مسؤلیت لرو چې لوی تاریخي افغانستان بیرته باید په نړۍ کې را ژوندی کړو او نړیوالو ته باید مننه کوم زازای صاحب. روان صاحب، ستاسو په نظر باندې کوم مسایل جرګې ته مهم دي چې باید تر بشپړولو پورې ورته فکر وکړي او په پام کې ونیسي؟ ستاسو په نظر باندې غواړم ستاسو وروستی ځواب واخلم. محترم عمر خیل صاحب، زه یوې خبرې ته اشاره کوم. هغه دا ده چې جرګې ته موږ باید نقصې ورنکړو. هلته منظور پښتون اسرائیلی اسرافیلی شپلې غږولې ده، ملت یې راویښ کړی دی، ملت یې بیدار کړی دی، او هغه بیدار ملت تر هر چا زیات حکمت لري، تر هر تحلیلګر او تر هر بل چا زیات حکمت لري. هغه به د خلکو حکمت نمایش ته کیږدي او نندارې ته به یې کیږدي. راځو یو دوه خبرو ته. د ادرس صاحب وویل چې د دې غورځنګ باید ډېره ګلالۍ خبره یې وکړه چې همسایګان او ټوله دنیا یې باید ملاتړ وکړي. حتی ټرمپ هم وویل چې منظور پښتون یو محبوب مشر دی او ټول پښتانه ورباندې راټول دي او دی د خپلو حقوقو څخه دفاع کوي او دا دفاع بر حق دفاع ده. په زور باندې نه، بلکې پښتون ډیر زیات داسې دودونه او رواجونه لري چې د هر زور نه ډیر زیات زور پکې دی. ډیره مننه قربان صاحب. پښتانه د زور او د جبر نه کار نه اخلي او د خشونت نه کار نه اخلي، بلکې په خپلو پښتوني دودونو سره په خپلو غوره او ډیرو برجسته دودونو سره کولای شي چې خپلو اهدافو ته ځان ورسوي. ژغورنې غورځنګ موافق او بریالی غورځنګ دی او دا به خپلو اهدافو ته رسیږي او د پښتنو تاریخي تنده به ماتیږي چې دا ملت بیا سره یو ځای شي او د خپل سرنوشت چښتن شي. ډیره زیاته مننه کول خپل درنو میلمنو عبدالشکور د ادرس، د سیاسي چارو شنونکی محمد حکیم روان او توریالی زازی د سیاسي چارو شنونکی چې په نننۍ بحث کې راسره برخه واخیسته. تر بیا ښه وخت.